السلام علیکم، زه سلطان محمد سرور يم. پام وکړی د ازادي رادیو دغه سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته. ورسته لدې چې د ایران او د نړۍ د شپږو ځواکمنو هیوادونو ترمنځ اټومي خبرې تمدید سوې، د امریکا جمهور رئیس وویل کچېرې مرکچان اټومي وسلې ته د ایران د لاسرسي د ټولو لارو تړل کېدو څخه ډاډمن نشي، توافق ته به کومه اړتیا نه وي. باراک اوباما پرونی خبری غونډې کې ایران سره اټومي توافق ته د رسیدو هیله څرګنده کړه، خو یو ځل بیا یې وویل چې تهران باید اټومي وسله ونه لري. ما امریکایي مرکچیانو ته ډېرې څرګندې لارښوونې درلودې، او هغه دا چې که چیرې د لوزان مقدماتي توافق په مؤثره توګه تطبیق او سم تقنین سي، نو زما هدف به ترسره کړي، او هغه دا چې ایران باید اټومي وسله ترلاسه نه کړي. which is Iran not obtaining a nuclear weapon. بلخوا د ایران جمهور رئیس وویل د لوزان او ژنیو د خبرو په اساس یو جامع اټومي توافق ته رسیدل امکان لري، خو په هغه صورت کې چې مقابل لوری له حده زیاتې غوښتنې وړاندې نه کړي. ملګری ملتونه وایي د هغو کډوالو شمیر چې د مدیترانې سمندر له لارې اروپا ته ځي، د سږ کال په لومړیو شپږو میاشتو کې په سلو کې اتیا زیات سوی دی. ملګرو ملتونو نن وویل د دغو کډوالو شمیر 130,000 کسانو ته رسیدلی. اکثر دا کسان په خپلو هیوادونو کې د جنگ جګړو له ویرې اروپا ته تللي دي. ملګرو ملتونو دا هم وویل چې سږ کال شاوخوا 1900 کډوال اروپا ته د مدیترانې سمندر په لار مړه شوي دي. IMF یا د پیسو نړیوال صندوق تایید کړه چې یونان د خپل پور د یو قسط په ادا کولو کې پاتې راغی. یونان لومړنی نسبتا پرمختللی هیواد دی چې دغه صندوق ته د خپل پور د قسطونو په ادا کولو کې پاتې راځي. یونان باید پرون دغه نړیوال صندوق ته 1,600,000,000 ډالر ورکړي وای. اتن پرون څو ساعته مخکې لدې چې د دغه پور د پرې کولو مهلت پای ته ورسیږي، وویل چې د پیسو نړیوال صندوق ته دغه قسط نشي ادا کولی. او امریکا او کیوبا په خپل منځ کې د لسګونو کلونو خصومت او دښمنۍ د ختمولو لپاره عملی اقدام کې توافق ته رسیدلی چې واشنگتن او هوانا کې خپل سفارتونه بیا پرانیزي. لویدیز خبری آژانسونه ریپورت ورکوي چې دغه خبر به نن رسمن اعلان شي. درنو لیدونکو، د دغو خبرونو نورو مهمو ریپورټونو او مرکو لپاره د مونږ پته مه هیروي. ازادي راډیو ډاټ کام. مننه، آباد اوسئ. ازادي رادیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 12 شپږ نوي او اف ام 13.5.